یا اللہ من
مسلمانان در نشونا بچ کا سوچ پرشا آخت جلال زرط رضر اتاق و طائب کا اب اصلاح ہو کر رب العالمین چیز دی اعلان نمبر مپاتی نش دیو نبی کریم فرمائے علیہ السلام دیو کس بچوں کی دمور اور اطلاق نا فرمانا کی نشتہ ہوں پیغمبر پاک فرمائے کہ سر ربی پیر سر والد و سخط ربی پیر سخط الوالدین دلہ خوشانی دمور اطلاق کو خوشانے کی دا دلہ خفکان دمور اطلاق کو خفکان کی دے زمان اسلام نبی فرمائی اعلان میں جبریل کئی اجنڈا بے کو بیت اللہ شریف کو درولی وزرین کو پر اکڑی دی مشرق نہ مغربوں پر خلق بخلے کی گی خلیقن نشی والا انسان شرابی انسان دانا بخی او دویم کس دا آوینا چھے اللہ رب العالمین نبخی اگا بسو کی دمور اطلاق نا فرمان دا اللہ رسال دمور اطلاق پر زاکرہ دا اللہ خفکان دمور اطلاق پر خفکان کی دے دا کابی من عجر پر روایت کی پیغمبر پاک فرمائی لیو کلچ اس میں برپاولا پوڑے پکے کو دا آنین ہوئے پیغمبر پاک حدا کشی آگا بندہ چھے دا اللہ دن ابن موالستے شدیے دا رکھنو آئی صل اللہ علیہ وسلم حدا کشی آگا بندہ چھے دا رمضان میرش ملاو چھے دا تبکی بخرا ہونشی حدا کشی آگا بندہ چھے بڑا گر مور اطلاق تا ملاو چھے دا مور اطلاق پوچھے دے انہوں دا خریشا پیغمبر پاک فرمائی کے لان بوشی چھے آگا انسان بنا بخرے کی جو مور اطلاق نہ فرمائی نمو کوئی سوسائٹی ہے کہ مور اطلاق قدر پڑی نہیں کیونکہ قدری پہ ڈھے رہی بابا تو پٹا اپدار تو زمانی نہ پاتے شوئی سوسائٹی بدلا دا ستا خبری پدی کی رزے ہیں کی زڑے خبری من کا وہ پکنا رکھے نہ پلے دیگر لکھا نبی کریم فرمائی تا افتر بورس اعلان دے تا جبریل اعلان دے ملائک را اس دی بیزار آنی مطلبی تھی وہ خیزدخ کلا پراتا دا تول خلق بخلے کی گی شرابی تا بخنا نکی گی تول خلق بخلے کی گی نمور اطلاع نا فرمان تا بخنا نکی گی او در اند آگے نا حقا بندا چاہ اللہ پر ولی کٹ کئی زمان عزت مندو پیغمبر پاک فرمائی دی انسان تا بخنا نکی گی خواہ اور سبورن دا غیر نبی کریم علیہ السلام فرمائی اگر بند زمان اس کا اللہ نبکی چاہ اگر پسڑ کی نساتی کی نام نبی کریم علیہ السلام مجید نبوی کے لئے صحابے کراموں کے ناس دی پھر ہماری پاک بھی ہوں گوئے دی دروازہ مانی جنگت کی رازی صحابے کراموں تو روکت ہی وہ انساری صحابی نہ آگئے کے ناس تھا دیم اور رضبان دی نبی کریم علیہ السلام اعلان کو دی دروازہ مانی وہ جنگت ہی رانو دی پھر وہ ہمارے پاک صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام حیرانی کی چھوڑ گئی بے آگا ساری صحابی در حمد نہ ہوتا کے ناستا درے مورس بے دا اللہ نبی اعلان ہوتا علاقہ واؤرے کلاو کو گرمان دے پدروازہ دا مجید نبوی و جنتی رازی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ چھوڑ گئی بے آگا صحابی را دے صحابی و عزر لوگ رو لارما تعلق میں جوڑ کر ناستا میں جوڑ اکتا خبری میں شروع کر لے چھ سخاص عمل لے چھ اللہ رب العالمین پیغمبر ہوئی جنتی رازی جنتی رازی جنتی رازی صحابی ہوئی ماں چھے اللہ سنگر جو درہ کرے ہیں ماں چھے تو پڑی اختر جڑے کی رچا سرا کینہ میں نساتے ہیں نور اعمال میں نیشتا کوئی کینہ جا چاہ سرا نساتا ہوں پیغمبر پاک فرمائی جبریل پر اعلان کئی چھنے کینے والا انسان بنا بخلے کی گی داختر شبی تلیلت الجائزہ ہوئی عدگاہ کے بہ اعلان ہوشی اے زمان بندگانوں زبر پا ملائکو بخر کوما ملائکو دہم گواش ہے ماں چویلیو انی جاہنوں بالارض خلیبا زمکہ کے حاکم پیدا کوما دی بندگان تو بھی تاہو گو رہی تا سبی چوینی بتو یہ نقصان پر گئی او گو رہ پکر مئی کے زمان ذات تا ناس دی زمان دا بڑائی پا نم مان ناس دی ماں دا بخری پا انتظار دی اعلان بروشی دا اللہ طرفنا او بخری سے زرازی شوما ای اللہ تم او بخار او زمان رازی شاہ زمان عزت مند مسلمانانو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم امام ابن ماجہ یہ حدیث ذکر کرے دے آگا فرمائی چھے آگا مرزونا چھے آگئی نمچہ پا معاشرہ کی نو اولی درے اچانک رازی داتے دی وجہ صدا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کلچے زمان پا امت کی پہاشی عام شوا بے بدا سی تو آگون اور مرز راولما داکران بدا آگینا مت محرومی دی علاجنا نبا کوئی گی تا مرز بزر آولما دی بیہائی کوئی جبانی معاشرہ کی بیہائیش تک نیچے زمان عزت مون مسلمان اسلام آباد کے مطلب ہے چھے خزر آباد سے دا میرا جسم میری مرضی
د مسلمان په ملک بل پاسې د عربي زمت دې چې د ګمدای مکو یو خوښ شوی ماګه او په بوی له غوړې او په اسلام آباد کې ورډې پېستلې و او د نبی کریم فرمایي کله چې ظلم شروع شو د زمان په امر په داسې مملکې بیماری او مرګونه لګاتار راشي چې دا غیر علاج نه نه ظلم انتها دا د بیا حیايي انتها دا چې زمان تاسو حکومت احتیاطي تدابیر د مرض لپاره ذکر کړي نه مسلمان حکومت تو په ګدان شامل کړي پیغمبر پاک ویلې دي بیا حیايي وې د نن بعد ختم شو زنانه به راوړي نه ګرځي زنانه به په حاج نه ګرځي زنانه به مطلب د الله حکم نه ماتي او دې دا سره چې ظلم پرې دا کړه چې ظلم دې پرې کړو او په خپل مرزونه خطر شي دا اوس نو سره امام وې د عزت مند مسلمان تاسو وګورئ आतम ऐसे लगातार कश्मीर के मुसलमान हमारे घर भी बोला गया था तालाबड़ा उन्हें सुन रहे थे कड़ीश पगड़ी पूर्व की सारे देश हूँ मुसलमान आतम ऐसे कर भी हुआ पेड़ लेकिन अगेंद कश्मीर में आगे इन द्वारों पहुंचे हो गए अवतार ने इज्जत मुसलमान दार दार शाह विनिद अबोई दुई शे दुनिया के सुख दिच आवाज बोल की अवतार ने आप मजलूम मुताबिक देव बाजार मान दे शो कोई खबर जी कश्मीर दुई खर्च के कसे चले उस रोम को मुसलमान पे यलगार तलगार की दी तकलीफ की दी अब मुसलमान खत करल हो गए तनाज दे पूरी अब खुशहाल है فلسطین کے مسلمان حال ہو گورا بیت المقدس تو ہو گوری دنیا کے مسلمان بس پریشانوں کے پروت ہے اور مسلمان کا بھی دین نبی کریم فرمائے علیہ الصلوۃ والسلام کل چ رمضان تین شی تے شوال پر میش کے چاش پر گرو جی ہونی بھی نبی کریم فرمائے قصیام الدہر اللہ بدر طول عمر تو جو ثواب ہو کی کم منفصلی سے کو متصلی متصلی دی تو چ پر لبسی ہونی سی منفصلی دی تو دی میش کے پر گرو جی پورا کا وجودا دی ہو کے ثواب دیر دے پر نسبت یو زین ہو کے پر چ کم منفصلی لاند کا ترا پر شی اللہ کو شاہ کا اودار کے عبداللہ ابن عمر فرمائی رضی اللہ تعالی ابو ہریرہ کا نبی علیہ السلام کو فرمائے چہ پترانا یوں گے دا غنم او یوں گے مطلب ہے چہ آغا دا ارمد کجرو او یوں گے چہ کم دے آغا مطلب ہے چہ لگدا اس کو او نس کو سائن من برم نیم گے دا غنم مطلب ہے نبی کریم فرمائے تا بر ہر ناری نا رکوڑی او مشر او دا کی دا غلام او دا اسن نو کرگی گی پیغمبر پاک فرمائی اگر بندگان اللہ رب العالمین چہ اللہ رب العالمین پر نم مان دے فطرانہ و سسائے ور کی امان بے اللہ رب العالمین مر ہو کے جائی کم الفاظ تو لے نہ غلط کی داری ما پیو شی او دا غریبانو کو کراو ایتمانو دا کندو او دا بیو سو کو حاضر بن ورشی اس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ مومنان دخبر اعمال نتبا گئی تاثر چھ پمیلو بگتنو بجوارو مانگی زمد اوستاس نیم اعمالنا خراب نشی زما عزت مند مسلمانانو اور نبی کریم فرمائی دادلائی میں عمر روایت دے فطرانا اللہ واجب کردی دا ہر مسلمان نارینا مزنانا باندی او دا پاکوالی دروجی دے من اللب و رفص تاکہ بھی حدو خبرنا او دا انگی طعام دا غریبانان دے دا مانزل مر کے اور قول لا دیر بھی اختر دی اور اس طرح عام صدقاتنا یہ صدقہ زمان عزت مند مسلمان اور زمان عزت مند حضرت عبداللہ ابن عباس فرمائی چاچے دو رکعت مطلب دا اختر منسوک لاری بدر کرلا دا قیمت پر میدان کی زمان استاد سو اللہ با دا دی انسان دا پارا دا لاری گوا کی آدار دی انسان دا پارا بدا مغفرت اور دا بخری دا پارا زمان عزت مند پر رمضان ماندے زمان دا استاد سو اللہ دا بندگان حجتنا پورا کئی اور دا بندگان زورتنا بھی پورا کئی آل سخی ذات اور کریم ذات چکم بندگان تا فرمضان کی ادھر دل دو رکات منچاؤ کو پہی وزی دا 1500 نہیں کئی دی وہ دو رکات 4000 میں کئی ملاو سے چیز چار شن رکات تراوی کڑی اور سنویر سیدی کڑی نبی نے کہہ رہے تھا سشمار کے سچون کے بیتا باؤں کے اب زما عزت مند مسلمانانو در رمضان بو سعادت باندی زمنگا استاد او اللہ جنت کی او کو تیار ہیں اگر تو سرو یا کوت نہیں 60000 پاری دی ڈن لگی دی دی او ہر کے مرد دا اگے دا سیندری و کم بلا اگر تو زبرجد او اللہ نے زمرد نہ جوڑا دا او عام کور چی کم دے اگر یا کوت نہ جوڑ دے او 60000 پاری دی ڈن لگی دا اللہ رب العالمین قرب دیگان نو ہے رمضان یرم سنو بجمیعا تول گناہوں اللہ پر معاف کہیں اس ہر کرے کہ رمضان اللہ نے گفتو ذریعہ ہوا عدقان میدان کے اللہ رب العالمین معاف
کوي پیغمبر پاک صلی الله علیه و سلم با یو زنانه دا مصر زنانه حکم ورکو کو ته په دې کوڅو کې حالات وکا چې هغه زنانه چې هغه کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله هغه دې حاضر چې عبادت او دعا لپاره چې امت مسلمه د الله رب العالمین نه دعا وغواړي د امت لپاره سماع زکون زمور تاسو د ورته د دنیا د روح مشتا د اخرت مشتا د ځوانۍ مشتا د بوډاوالي مشتا پریشانۍ نه تمه کې پاتې دي جمعتونو خارې شوې دي هرنه کې دعا په باندې ده او دا د مسلمانانو باندې یو غار او غار جوړ دی نو تاسو په دې نه نه چې الله رب العالمین نه سوال کوو باقي هغه امت چې کوم تکلیف کې ده الله رب العالمین نه به هغه کو ته سوال کوو او زما عزت کوم څه چې الله دې خدمت ته کوم شو کې کوي دا هغه خپل محبت او دا د مسلمان شي وي دا د مسلمان شالي او دا د مسلمان کاری چې موږ الحمدلله وي په هغه کار باندې یو سره د الله تعالی کی جهاد کوي الحمدلله شکر دې الله داسې جماعت شته چې هغه ستاسو دین کې احیا کړی دا یو جماعت دې الله دې دعوت چلی او تبلیغ د بار کړی موږ وایو الحمدلله مدارس باندې الحمدلله په دیني تنظیمونو باندې الحمدلله د دین بهاري کار باندې الحمدلله دا شان مسلمان دې دا شی ود مسلمان دا او مؤمن مسلمان دا عقیده د الله په توحید مضبوط ساتي دا الله د نبی د سنت ته ربی ورکړي او دا الله رب العالمین د دین سره د دین تعلق او مینا دی الله رب العالمین ربی دې باندې ګرملا دې جار ورکړي کامیابی ورکړي د عزت په میدان کې د رب العالمین نه د دنیا او د اخرت حاجتونه د موږ نه مستقیم ان شاء الله وایو ټول پښتو په مخالف باندې راځي دا دې مستو مختصر کوي او دې په پرې دی نو الله رب العالمین دې من او تاسو مسلمانان عملی تر کې سره خبره وکړم ته تیار کی مسلمانانو د دنیا د هغه زندگی دا باندې مونږ کې ځوان دا من او تاسو الله د اخرت په اړه راکړي دي چې لږه په دې ته چوتو او د بیمارانو لپاره دعا وکړو او د حضرت مونږ لپاره دعا وکړو د قرضدار لپاره دعا وکړو او د اولاد لپاره دعا وکړو د حرمینو لپاره دعا وکړو د جمعاتو لپاره دعا وکړو خدای په بازارو نه وکړو چې واپس راځو او الله دې مسلمانانو ته برکات ورکړي الله دې مسلمانانو ته درځم پر اثر باندې وګوري الله دې جنایو ځانو مسلمانانو ته چتو وګوري مسلمانانو ته استغفار ضروري دي الله نه بخښنه کوم ضروري دي او دا چې دې رمضان کې څنګه څه کوي شروع مالک په هغه باندې خپشه بیا دې میدان کې الله نه بخښنه غواړو چې خیر دې الله دې کریم ته پیو زموږ معاف کړه زکه امت مسلمانه لپاره پکار راځي جماعت وکړو اور جان مار کے عالمین فقور تمام کی دور یہ
یو مشرفه چې زړه مو د زما د ټول مسلمانانو د مسلمانانو چې له کو د خاطرانو ورکړ هغه مقدس په دیوان دا هغه مقدس چې ارزو غزاري کړل او دا نه هغه وو د ضرورت قران کریم د تلاوت اواز آتا هغه چې سره کار شو کړ هغه خاص چې مرز په اړیو او تاریخ هغه د کو سره کار نور مشرفه ورکړي والله د خدا سي سره تل کې ساتي چې چا د الله رب العالمین قران خاطرانو چې دا نه کړی چار دوسرے بڑے دوسرے منجام پر بھائی دا دوسرے منجام پر بھائی دا اے حکومتا تعالی قانون جاری کا یہ ہے کہ ختم کا فرمائش ختم کا رحمت کا مسلمان کو آزاد ہے تا بلا الہ الا اللہ ادا کر بر دے اس الہ نظام نہ کرے اور جب نظام نہ ہو اس وقت تم کی مرضی وقت تم کی تکالیف وقت تم کی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین